بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو زستا سورو رحیم خان کتونکو زنن د مټي پټانه کې ولاریم نن چې زتا ستا د کم سچويشن تاسو د مخه تا کم تصویر د دې اسپی دا ولیدو دا په مټه پټانه کې یو مجرمه دا چې دا موجوده ده کتونکو ډیر یو نایاب غونته کار شوه دی چې د مټي پولیس چې دی هغه ډیر په یو ټیکنیکل طریقه باندې ټریسینګ کړي دي او دا اسپینیول دې دې اسپینې صبر آمد کړی دي تاسو بوای چې دا اسپا نن د سکرین باندې تاسو یې نه خو په دې اسپا کې کم خوبی دا او کم جرم په دې کې ثابت شوی چې هغه زمونږ سره متعلقه زمونږ ایڈیشنل ایس ایچ او سیف چې دی هغه هم موجود دی دا هغه سره زمونږ تاړدار رور نصر الله خان هم موجود دی حبیب الله خان هم موجود دی دینه بلګ فوختنه کو چې دی دې اسپې په دې بار کې سموندلې دي او د دې نه صبر آمد کړی دي مجرم کم زید او دا کم زینا دوی برآمدګي کړی ده السلام علیکم وعلیکم السلام دا خو پرون په چوک ولاړو نو سې اطلاع راټول مو په جره دي سيو قچر روان دي او د دې ولکت اوس په دنه په چرت خود اس په دې بار کې مزه مو راته نړدار سره رسول الله خان او حبیب الله خان چې سره دوه درې سپاره سره مو دلاړو دي میرا ډاکټر نه کبندې وکړه په دې کې دا لګد خو د اخیره طرف جره واوښتو او په دې پولیس پارټۍ باندې نظر ولګېد نو ته مې اور مخ شپې نو چې مخ کېدو سره موږ هغه ته آواز وکړو دغه راشه دغه هغه خطر پرې خو دا بیا چې کله موږ په دې باندې لاس ماسول په دې کې دا شک بنا کې مطالعه شو هغه ته تاسو درته ګرځې په دې کې بیا چرت برامد شو دا خو موږ د سپیس اپ خصوصي دی اته لکه موږ راول موږ هغه ډېر په سختۍ سره دی اته کړی چې الاخر کې زب اس قسم جرم نشم دا کو چر سم چر سیان دی کو پوډریان دی کو کار پران دی لکه مخ ورته دغه د موبایل دکان مال شو ډېر ورته شو چې نشان الله خو پاک د سپیس اپ او د سپیس اپ دوا سره هغه گرفتار شو او کسان دو شو د مونږ سپیس اپ ځان په مونږ ډېر سخت زور راوسته ډېر دغه راوسته دا هغه جو مش پاور زیو کړی دی او ان شاء الله علاقه چې کوم د دې سې ګندګي شو په پاتې نشي جی اطلاع تاسو ته څنګه ملاو شو چرس پکې سومره برامد شو چرس 1550 ګرام چرس برامد شو اطلاع مو ته مخبر وکړه زموږ کاس خاص کاس ته ویج نام ورځ سکونه ته هم دا پلان کاس روان دی نو هم ته خو نه شو هغه مونږ شو هغه زموږ دغه ده کنه د دې سره یو ملزم نیولې ملزم هو تخته کنه ملزم چې مونږ څنګه هغه مونږ ورته نه کا باندې ولیدا نو هغه په جامعه ته ولاړ دا خو چې علاقه خلک دا هغه سره بس هغه خپل دا کړو قطر پاتو کوم باندې وګړه سردار ته وای ستاسو په دې دومره ډیوټي په دوران کې ستاسو سمره عمر ده سمره تجربه ده دا سي واقعیت چې تمخ کې شي زما په خاله په تاریخ به دا پیل واقع چې دا د دوبیر نور روان شهر پټن دوبیر نه او دا اس هغه په روان کړي په گاډي کې خو دا بیا دغه میرا ډاکټر به کوس کړي ته ام میرا ډاکټر نه غړتا او بیا پیاده روان کړو نو دا په دنه کې سمایې قنیسې چې پیل به سي واقع نه شي نه به سي چا چا چکړي دا راته وای دا اس تاسو سره دا اوس دلته کې تاسو سره په نگرانی کې ری د دې سره بس کوی د ملزم تلاش کې بس کوی په ملزم په دغه مونږه بیګه تریو چا په بل غوړ په کور باندې خو چون کا کور ته نه ونه لري ډېر لري زګه ده زه ما ته نه تاسو سره مونږه چا په ولا غوړ هم ځغانو او نشانه د کوشش لپاره برپور کوشش روان دي چې گرفتار بشي او دا راته وای جی چې دا چرس چې دی د مټي تراوړې کې نو کې دی شي چې دا مټي تراوړې دا چپريال ته وړلو دا زمنګه پولیس چې کم دي د مټې نو دا د ستاینې وړلې دوی چې په کم لګ وخت کې کم کارونه وکړو بیا په دې ټیکنیکل دا اس چې کم دي ستاسو وړاندې ولړلې دا کم شی چې دوی نه ولله د دوبیر نه روان شي خو ان شاء الله تعالی زه د مټې پولیسو ته د مټې ایس ایچ او سیف دلې ته تانه دارانو ته ډي اس پی سیف ته هغه ته زه په دوه نه باندې سلام کوم او زما سره د هغه د شکریا الفاظ نشته چې زه هغه ته ډالې کوم هغه ته وایم خو ان شاء الله تعالی زه دا یو خبره کوم چې هغه په کوم ورځو کې په دې لږ ورځو کې کم منشیات والا او کم گاڑی او کم اغلاګانې برآمد کړي نو زه هغه ته سلام کوم او زه زمنګ ان شاء الله زه دې ته دا بیا هم دې چې ان شاء الله من قوم د دې سره مرګري او منګ قوم د دې سره مرسته کوو ان شاء الله کامیابی به دوزر تر زر در لاسه کې او دا شی به د منشیاتو نه پاک شي سر په علاقه کې وی او دا غا فور فولی نو ان شاء الله دا غي ماته چي وی هغه به هم پاور فولی او خپل اتفاق اتحاد چي دی هغه به د عوامو سره ساتي عوامو لم پکا دي چې د دې سره ملاتړو کې او د دې سره په داسې سيزونو کې د دې رهنمایو کې د دې او سلامځایو کې یقینا چې داسې غلط خلک چي دی اب په معاشره کې نه پاتې کیږي دبل پروګرام پورې ما خپل کوربه رحیم خان له اجازه راکړي د الله